دا پنځه وټو چې نه لري او په الیکشن کې ولاړې د دې مشکلات یو دا ام خپل وخت ځای کوي ام خپل پیسې ځای کوي ته کدونه ښه ځوان یې کدونه ښه میړه دا پنځه کاله ته چیرې په دا پنځه کاله پر عوام ډېرې سختارې رالی ته نه معلومې دي ته چې وښکاره کېږې د دې مقصد دغه دی چې ته خودغرض یې ته د عوام دپاره ولکه راوتلی ته خپل ځان دپاره راوتلی او ولس هم دونه بې وقوفه نه دي چې تا ته ووټ درکړي نو خپل وخت مه ضای کوه کراک شه.